ډېر درنو قدرمنو لیدونکو سلام پر تاسو ستړي مشه تاسو په امر ګرځوم د نن ورځې مهمو خلاندو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. حامد کرزی په زابل کې پر افغان ځواکونو پرونی برید په کلک ټکو غندلای. د هیواد په خونی ولسمشر حامد کرزی د زابل ولایت په سپین اخبار سیمه کې پر افغان امنیتي ځواکونو باندې پرونی برید چې لاملای ګنډ شمیر سرتیری ووژل شول په کلک ټکو غندلای دی. د کرزی له مطبوعاتي دفتره په خبره شوې خبر پڼه کې راغلی حامد کرزی د غرس کړنې په ښکاره افغان وژنه بولي او زیاتوي په داسې حال کې چې د سولې لپاره هڅې روانې دي په هیواد کې تاوتریخوالی او تشدد ته لمن وهل چې یوازې افغانان پکې قرباني کیږي د هیواد او خلکو په زیان او د سولې په وړاندې خنډ دي. نوموړي د جګړې پر ښکېلو افغاني غاړو غږ کړی چې په دغو حساسو شیبو کې له هوښیاري او تدبیر څخه کار واخلي د پردیو دسیسو ښکار نه شي او سولې ته د رسېدو لپاره رامنځته شوی فرصت باید له لاسه ورنه کړي. کورنیو چارو وزارت تایید کړی ده چې نن مازدیګر د کابل خوشحال خان سیمه کې دیني عالم مولوي نور پاچا حامد په یوه وسلوال برید کې وژل شوی دی. تر اوسه د دغه برید مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی. د امیر روغتیا وزارت ویاند وحید الله معیار وایي په تیرو 24 ساعتونو کې په افغانستان کې د کرونا وایروس هیڅ کومه مثبته پیښه نه ده ثبت شوې. د نوموړي په خبره د هیواد په 28 ولایتونو کې د کرونا وایروس 479 شکمنې پیښې ثبت شوې وې چې له ډلې 414 هغو پایله منفي د 24 مثبته او 12 نورې لام تر څړنې لاندې دي چې وروسته به یې په اړه له خلکو سره معلومات شریک کړي. او وروستی دا چې امریکا او ناټو په زابل کې د افغان سرتیرو وژل په کلکه غندلی. امریکا او ناټو په زابل کې د طالبانو لخوا د افغان سرتیرو وژل په کلکه غندلی. د سولې په درشل او د نوي کال په ورځې دغه کار ډیر بعد او له شرمه ډک بللی دی. وسلوالو طالبانو پرون سهار د زابل ولایت د کلات ښار اړوند سیمه کې د ملي اردو او پولیسو پر ګډې پوستې د یوه نفوذي تن په همکارۍ برید کړی و چې په ترڅ کې تر 200 زیات سرتیری وژل شول. په کابل کې د امریکا سفارت لخوا په خبره شوې خبر پڼه کې د طالبانو د غبرید په کلکه غندل شوی دی او د افغان ځواکونو کورنیو ته د تسلیت مراتب وړاندې کړي دي.